السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مخترم و گران و طالبان و رازی چی دنن در شروع کو رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحل العقدت من لسانی یفقه قولی رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر لا بالشر یا فتاح یا فتاح يا فتاح افتح قلوبنا وبك نستعين آمين ثم آمين يا رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الثامن والعشرون التوشتم نمبر درس مخترم وغران وطالبان پتیر و یوسو درسونه کې مونږ د کتاب وشتم نمبر درس او تمرین زده کو نن به ان شاء الله مونږ د کتاب اته وشتم نمبر درس شروع کو او لکه څنګه چې مونږ پتیر و درسونه کې یعنی د کتاب په وشتم نمبر درس او تمرین کې او دا غینه په مخ کې درسونه او تمرینونه کې د فعل مضارع معروف او د فعل امر حاضر معروف استعمال زده کو دا غسی به اوس مونږ د کتاب په دې اتیشتم نمبر درس او تمرین کې هم د فعل مضارع معروف او د فعل امر حاضر معروف استعمال زده کوو چې مونږ ته په دې باب کې ښه پختګي حاصل شي او مونږ ښه په صحیح طریقې سره په جملو کې د فعل مضارع معروف استعمال هم کولی شو او د فعل امر حاضر معروف استعمال هم کولی شو او چې په جملو کې مونږ ته فعل مضارع معروف او فعل امر حاضر معروف صیغه راشي چې مونږ په اسانتیا سره هغه پیژندلی شو او ترجمه یې کولی شو. دا تاسو وګورئ مصنف رحمة الله علیه فرمایي راځئ چې نننی درس شروع کړو. دا تاسو وګورئ مصنف رحمة الله علیه فرمایي الدرس الثامن والعشرون اتویشتم نمبر درس الرسالة خط الرسالة خط هذه رسالة والدي هذه رسالة والدي یہ میرے والد کا خط ہے دا زما دا پلار خط تے پدی جملہ کے دا هذه دا مبتدا او دا رسالة والدی دا خبر مرکب اضافی دے او دا هذه مبتدا دا پارس دے خبر دے باقی تفصیلی ترکیب انشاءاللہ تاسو پخپل کولی شئی. هذه رسالة والدي یہ میرے والد کا خط ہے دا زما دا پلار خط تے افتح الظرف میں لفافہ کولتا ہوں الظرف دا ستوی لفافی توی الظرف رسالة دا خط توی او الظرف دا لفافی توی افتح الظرف میں لفافہ کولتا ہوں زلفافہ کلاوما زلفافہ کلاوما پکما کچھ دن نبیہ سوی خطوی دا افتح الظرف دا جملہ فعلیہ خبریہ دا باقی تفصیلی ترکیب انشاءاللہ تاسو پخپلہ کولے شئی وَأَقْرَأُ الرِّسَالَةَ اور خط پڑھتا ہوں او خط لولما او خط لولما دا افتح دا دا واحد متکلم سیادہ دا فعل مضارع معروف دا گردان دا دی مکمل گردان مون پتی رو در سنو کی خب و وضاحت سر زده کرده دی او دا غصی دا اقرأ او دام دا فعل مضارع معروف سیغ دا دا واحد متکلم دا دی مکمل گردان مونگا پتی رو در سنو کی خب و وضاحت سر زده کرده دی افتح الظرف می لفافہ کولتا ہوں زلفافہ کلاوما و اقرأ الرسالتا اور خط پڑتا ہوں او خط للما ثم آخذ الکلم والورکا پھر کلم اور کاغذ لیتا ہوں بیا کلم او کاغذ راخلما بیا کلم او کاغذ راخلما دا آخذو چکم دے دا فعل با فائل دے یعنی دا دا واحد متکلم سیغا دا فعل مضارع معروف دا گردانا دا دے مکمل گردانا پتیر در سنو کی خب وضاحت سر تیر شوی دے دا آخذو دا فعل با فاعل دی یعنی دا فعل جو پا دی که در نپڑ زمیر دی آنا اغدا دی آخذو فعل دا پارس دی فاعل دی او دا القلم دا ماتوفن لی دی او دا وہ دا حرفیاتف دی او دا الورق دا ماتوف دی نو ماتوفن لی القلم او ماتوف الورق دا دوانا چی رایوزی شنو دا دا آخذو فعل دا پارس شو مفعول بهی شو نو آخذو فعل سر دا خپل فاعل آنا
او سره د خپل مفعول به القلم والورقه دینه سجور شو جمله فعلیه خبریه یعنی دا اخذ القلم والورقه دام سره دام جمله فعلیه خبریه ده اخذ القلم والورقه می قلم اور کاغذ لیتا ہوں زه قلم او کاغذ راخلم و اکتب الجواب اور جواب لکھتا ہوں او جواب لکھما دا اکتب الجواب دام سره دام جمله فعلیه خبریه ده او دا اکتب دا فعل با فاعل ده دا د واحد متکلم صیغه ده د فعل مضارع معروف ته ګردانده دي دا صیغه نوې رااله دا افتحو دا اقرو اخذو دا صیغه خو مخکې راغلې وي خو دا اکتب دا سرهله دا نوې صیغه رااله د کاف تا با مادینه د باب نصری انصرونه د فعل مضارع معروف د گردان صیغه ده د واحد متکلم ان شاء الله پر روان درس کې به دې مکمل گردان چې کوم دی آغاز وکړو و اكتب الجواب او جواب لکھتا ہوں او جواب لکھما پدې بیا تاسو وګورئ دا افتحو الظرف ده چونکه دا لومبي حرف یا تف نه مخکې راغلي ده نو دا جمله معطوفه علیها شوه او دا اقرأ الرسالة دا جمله معطوفه اول شوه او دا ثم دا حرف یا تف ته نو دا اخذ القلم والورقه دا جمله معطوفه ثانی شوه او دا اكتب الجواب دا جمله معطوفه ثالث شوه جمله معطوفه ثالث شوه یی داسې ترکیب وکړي چې دا افتح الظرف دا معطوف علی شو او دا اقرأ الرسالة معطوف اول او اخذ القلم والورقه معطوف ثانی او اكتب الجواب معطوف ثالث افتح الظرف می لفافا کولتا ہوں ز لفافا کلاہوما و اقرأ الرسالة اور خط پڑھتا ہوں او خط لما ثم اخذ القلم والورقه پھر قلم اور کاغذ لیتا ہوں بیا قلم اور کاغذ راخلم و اکتب الجواب اور جواب لکھتا ہوں او جواب لکھما اکتب الرسالة میں خط لکھتا ہوں ز خط لکھما الى والدی اپنے والد کو میں اپنے والد کو خط لکھتا ہوں ز خپل پلار ته سکوما خط لکھما دام سره دام جمله فعلیه خبریه ده او د دې ترکیب هم انشاءالله تفصیلی ترکیب تاسو په خپله کولی شئ و ادعو الرسالة فی الظرف و ادعو دام نوی فعل لالو دا ادعو دام د واحد متکلم صیغه ده د فعل مضارع معروف ته گردان پر روانو درسونو کې به انشاءالله موږ د دې مکمل ترکیب گردان زده کوو د دې مکمل گردان به پر روانو درسونو کې زده کوو و ادعو الرسالة دنو دا ادعو سره دا فعل با فاعل دی یعنی دا د واحد متکلم صیغه ده د فعل مضارع معروف د گردان په دې کې دنه پټ ضمیر دی انا هغه د دې دپاره څه دی فاعل دی او دا الرسالة دا مفعول به دی او دا فی الظرف دا د دې دا جار مجرور دی او دا د دې ادعو فعل سره څه دی متعلق دی نو ادعو فعل سره د خپل فاعل انا او سره د خپل مفعول به الرسالة او سره د خپل متعلق فی الظرف دی نه سجور شو جمله فعلیه خبریه و ادعو الرسالة فی الظرف او می خط کو لفافه می رکھتا ہوں او ز خط په لفافه کې اقدما او ز خط په لفافه کې سکوما اقدما ثم اغلق الظرف پر لفافه بند کرتا ہوں بیا لفافه سکوما بندوما دا اغلقو دام زور فعل دی دام د واحد متکلم صیغه ده د فعل مضارع معروف د گردان د دې مکمل گردان موږ په تیرو درسونو کې ښه په وضاحت سره زده کړی دی ثم اغلق الظرف پر می لفافه بند کرتا ہوں بیا زه لفافه بندوما و اکتب علیه العنوان او اس پر پتہ لکھتا ہوں ایڈریس لکھتا ہوں بیا په هغې باندې سکوما په لفافې باندې ایڈریس لیکما په لفافې باندې بیا سکوما ایڈریس لیکما و اكتب عليه العنوان عنوان ستوي ادريس توي پته توي و اكتب عليه العنوان اور پھر اس پر یعنی اس لفافه پر ادريس لکھتا ہوں بیا په لفافه باندې سوکما ادريس لکما ثم ادعو الرساله پھر می خط کو رکھتا ہوں فی صندوق البريد میں لیٹر بکس میں زبیا خط پلیٹر بکس کے سکوما ایک دما
خط بیا په لیټر باکس کې اکدما دا اغلق الظرف دا سره دام جمله فعلیه خبریه ده دا او دا اكتب عليه العنوان دام جمله فعلیه خبریه ده او دا اضع الرسالة في صندوق البريد دام سره دام جمله فعلیه خبریه ده تفصیلی ترکیب ان شاء الله تاسو په خپل کولای شي او تاسو ورته لګ نورم غورو کوي دا تاسو ګوري په دې کې د حروف عطف استعمال شوی دی نو دا اكتب الرسالة الى والدي دا سوشو دا معطوفون علیشو دا معطوفون علیشو او دا اضغ الرسالة في الظرف دا معطوف اول او اغلق الظرف معطوف ثانی اكتب عليه العنوان معطوف ثالث او اضغ الرسالة في صندوق البريد معطوف رابع یا دا سی ترکیبیو کئی چه دا اكتب الرسالة الى والدي دا جمله معطوفه عليها شوا او ادعو الرساله في الظرف دا جمله معطوفه اول او اغلق الظرف جمله معطوفه ثاني او اكتب عليه العنوان جمله معطوفه ثالث او ادعو الرساله في صندوق البريد جمله معطوفه رابع اكتب الرساله الى والدي میں اپنے والد کو خط لکھتا ہوں زخپ البلار تا خط لکھما و ادعو الرسالة فی الظرفی اور خط کو لفافے میں رکھتا ہوں او خط پا لفافہ کی ایک دم ثم اغلق الظرف پھر میں لفافے کو بند کرتا ہوں بیا زبیا لفافہ بندوما و اکتب علیہ العنوان اور اس پر ایڈریس لکھتا ہوں پتہ لکھتا ہوں پاغی بانی ایڈریس لکھما پتہ پی لکھما پا لفافی بانی ثم ادعو الرسالة في صندوق البريد پھر میں خط کو لیٹر بکس میں ڈالتا ہوں بیا خط پا لیٹر بکس کے سکو ما اچھو ما نو نند پا ربدونا کافی وی باقی با انشاءاللہ بیاو امید دے چتا صبح پا ننی درس پانی پیشی وی نند پا ربدونا کافی وی باقی با انشاءاللہ بیاو اللہ تعالی دے منطول دا علم نافع را نصیب کی آمین ثم آمین یا رب العالمین وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.